اللہ رسول دی دا نبی علیہ السلام دا ادب و دا احترام اعلان خو اللہ پا دے آیت کیوں کچھ استاسو مخ کی مولست اے دا ایمان خاوندانو چی تاسو نبی علیہ السلام سر پا مجلس کے ناس ہے نو آواز بداغد آواز ننوچتا ہے دا سے خبر بکوے کہ دا حضور پاک مبارک پا کم انداز خبری چستاسو خبر دا غین خکتای دا غد آواز نا با آواز نتیزوے دا دا پیغمبر مبارک بیادبی دا ان تحبت اعمالکم وانتم لا تشعرون او که دا پیغمبر مبارک بیادبی موکلنا اغتم ضرر و رساو اغتم تکلیف و رساو او خپل آواز دا غد آواز نوچت کا زان دا سلویخ کارا کا خپل خبر دی درانی او غټ ښکارا کړي نو پزان بنه په عمل بم برباد شوی ټول منځونه او روزه او نیکه ارسبتلی نو صحابي دی حضرت ثابت ابن قیس رضی الله عنه دا غواز لګ غټو چې دا آیات اورید نو کور کې ناستو جړل به جمعه ته ناراض نو یوزل رسول اللہ مبارک تپوسو کا وی ثابت ابن قیس نخکاری سوک با معلوماتو نکی دکھے انسان پتہ نہ لگی نا جوڑا بھئی سے چل بھئی نو یو صحابی وی دا اللہ رسول عزید اللہ معلومات روڑم نو آغلا نو چی دروازے والنو ثابت ابن قیس والا روت وی سور وزی تر آقلی نے مجلس تا حضور پاک مبارک تا او جمعات تا نبی علیہ السلام دنن تا پوسو کا وی دخو غرق شوی ما تبا شوی ما ولی وی اللہ وی چا مواز دا پیغمبر مبارک دا آواز نوچت کا نو زان نبنی خبر عمل تبا دے نو دا ما آواز غٹ تے ما تا پتہ رچے ما آواز دا حضور پاک دا آواز نوچت کردے دے مجلس کے ما غٹ خبری کردے دی ما پا درون آواز خبری کردی دی پوچت آواز نو عمل تباشے دی سلازم اس کا زم نو بیارا نغٹ خبری کیے گی عمل با میں برباد شی نو آغا صحابی راغی و رسول اللہ مبارک تے علوے وی ورچہ ثابت تا آواز کا چا انت لست منہم تو پا دیر ڈالا کی نیشما دا خو غیر اختیاری دے انسان آواز اچھت شی نو دا خیر دے قصدن دا سے آواز پا مجلس کی دا پیغمبر مخ کی کول چی اگا دا حضور پاک بیادبی وی لکہ بائی سڑی پا مجلس کے عالمانم ناستی نیکانم ناستی یا پلاری ناستی ترے ناستی او دا کشر کل دا پا مجلس کی دا سی اچھت خبریں کئی او دا سی زان گنی لکہ چی زما دا دے خبرو دیر روی وزن دے او زما دا دے خبرو پشان خبرے دا نه زما دا پلار کولی شي او نه دا استاز کولی شي او زما دا خبرې ډېرې درنې دي او په دلیل مضبوطې دي داسې قسمه خبرې بیادبي ده نو هغه ته ووایه ثابت ابن قیس ته چې تا خو غیر اختیاري آواز اوچتېږي ته په دې ډله کې نه حساب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ آواز لگ غټو نو غٹ آواز کنٹرول کول آسان کار نه دی ګران کار دی لیکن هغه دون خپل آواز کنٹرول کو دون ځان له خبرې کمې کړې چې بیا به آواز چا په مجلس کې نه اورېده نو رسول الله مبارک به تپوسو کو عمر تاسو وې دون ځان له آواز غلې کړ صحابو کې د پیغمبر مبارک قدر و عزت نو عالمان لیکي دلتا کہ حکم دا حضور پاک مبارک کے ہر عالم و استاذ داخل دے گورے دا استاذ مخ کی بم پا مجلس کے اچھت خبریں نکے دا استاذ مخ کے بم پا مجلس کے دا سے خبریں نکے کہ دا استاذ خبر تا کمزور اخکاری خپلی تا درانی اخکاری خپلی تا وزندار اخکاری خپل رته په دلیل ښکاری او دا استاد ته د نظر نه سپک ښکاری او دا هغه خبر هم د نظر نه سپک ښکاری دا ګناه د عمل به د تبی او ځان نه بنې خبر دا ګورې ذهن کې واچوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی انما بعثت معلما زه خو استاد یم خلکو ته دین ښیم پیغمبر زموږ روحاني پلارو مونږ ته دین خولې دی مونږ ته عقیده خولې ده مونږ ته نیک عمل خولې دی مونږ ته ښکلي اخلاق ښودلي دي او د حضور پاک نه پس
دا خپل اخلاق او خپل دین او عقیده او نیک عمل څوک ښایي دا د دین د استادان چې تاسو ورته وایئ او عالمان چې ورته وایئ قسم دې دا هم د هغه په ځای درته ولاړ دي دا همغه څیزونه درته ښایي انما العلماء ورثة الانبیاء دا خو د پیغمبر وارثان دي د پیغمبر په ځای درته ناست دي نو عالمانو لیکلي دي که یو سړي د خپل استاذ په مخ کې او د خپل دینی مشر په مخ کې دقسې خبرې وکړې چې هغې د نظر نه سپک راته او دا آواز اوچت که او داسې وکتل لکه چې زه پوهېږم او ستا جي تاړو پوهېږې نه زما خبره په دلیل مضبوطه ده ستاړو مضبوطه نه ده ته مجلس کې اړو د خبرو اهلیت نه لرې زه به لرم عمل تباه دی او په ځان دی نه دی خبره دې درنۍ ورسره پټ کښېنه او په طریقه ورته ووایه استاد جي دا خبره خو داسې ده قدر او عزت او احترام دا د الله دی د الله نه پس د الله د رسول او چې د الله رسول سره د چا نسبت دی قسم د صحابه به حضور پاک لا بے اودس لاس نه ورکاو ترمذی شریف کی حدیث تے حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ پلویا بے اودسه کیو جنوب وی پلار روانو وی زما د ملاقات نیت نو زکه چې زه په بیا اودسه کېوم وی پیغمبر علیه السلام سره ملاقات شو لقینی النبی صلی الله علیه وسلم وانا جنوب ارا سره میلاو شو چې میلاو شو لاس یې راکړل نو دې سوی وی زه غلی غوندې ووتم او ځان مې پټ که فن خنستو غلی غوندې لاړم فاغتسلت لمبل اور عالم رسول اللہ مبارک تھا نو پیغمبر علیہ السلام نے تپوسو کہ اینا کنت یا ابا حریرہ ابو حریرہ کم زیوے ماوی انی کنت جنوبا فکرہتو ان اجالسکا وی سیب لوے بیعودہ سے کیوں نو ما دا خنگنل جتا سر ناستاو کم وی رسول اللہ مبارک فرمائے ان المؤمن لا ینجسو یا لا ینجسو مسلمان دا سے نہ پلیتی گی چی بل سرا ستڑی مشیو نکی یا بل سر ناستو نکی خیر دے دا سے مکاوا لیکن حضرت ابو حریرہ پڑھ کے سے تیرے دل جیسے پلوے بے دا سے کم رسول اللہ مبارک اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علاوہ اللہ سورکم چیزا غسلکم دا خو ادب دے دا خو احترام دے دا صحابہ قسم دے کڑے دے زمو حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ مدینہ منورہ کے پسورلے نہ گردے دا حالانکہ پسورلے صحابہ گردے دلی سبا دا خبر نہ دا دا حضور پاک پا مخ کے دا غید وفات نا پس تابعین ہم گردے دلی دی دا غا ادب و دا غا پزلے کے احترام سو چاوتے تا پسورلے پا مدینہ کے ولی نہ گردے وی کما خورہ کی چی دا دوارو جہان و مبارک سردار پروت تے مالک باغا خورہ کی پسورلے نہ گردے دخپو دا گردے دو نا میرا غیدت نکی گی بس ورنے با نگردو زمو حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مدینہ شریفی تا تلے سورت تیرے کلے نو دا سفر ویزم نو شاگردان وی علماء وی حضرت سکے وی بس وہ دا مدینہ منوری زمکا دا خلق پا قسمت غواری او تو ایزم یورز بیئی سار شو سار لبیاوی زم بیاوتا مرگری را گوڑ شو ایسے دا تو سکے تا خدای مدینی لراوست منوری لا او خلق دلتا منتونا پا زارو وقت رئی ستا منگ شاگردان دوستان او تا بیاویزم سچل شوی دے بیا پاتی شوگا گیو نکا بلو بیاویزم شاگردان وی دا سر نپریدو منگ طالبا وی ولی زی حیلت و سلورا دے تیرے کڑے اوزم وی چراغلی مدینہ منورہ کی میں متیازی ندی کڑے یاریگم چی اسے نا پدا سے زی کی متیازی حکم چی کم زید رسول اللہ مبارک قدم لگے دلے نو چون باقی ما پریدے چی لگلر لارشم او بالیقین غزے معلوم کم چی کم زید حضور پاک مبارک تشریف نہ دے اڑے چی او دسماتے حکم بیا بخیر دے راش دادا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادب دادا غی احترام دا صحابہ پڑھ کے دا تابعین پڑھ کے او دا علمانو پڑھ کے